او غورك ثواب دي خدانا دي اون غختلا نبي اورا نبي كريم صلى الله عليه وسلم پر منبر پر يوم بي پوله باندې قدم کي خود بي امين چې پدې مينز کي خود بي امين نو چې نبي اسلام پر درې مکه ناشته مو خو پر مينز کي نو او پر درې مکه ناشته نو چې درې متا قدم مبارک کي ناشته پر درې پوله باندې نبي وي امين نبي عليه الصلاه والسلام تپوسو کو وي د خدای رسول الله تعالی دې له امين وله وي وی چه کل ما پا دی رنبی پاڑای بانی قدم کی خود نو ما تا حضرت جبریل علیہ السلام را گئی او اغا داووی چه سوک درود شریف اووی پا سوک ستانم والی او اغا اوریدون که در بانی درود شریف اونوی نو خدای ری حلاک کی ایمی چه آمین چه پا دوی ما قوده پاڑای مخ پا کی خودا نو جبریل علیہ السلام داووی که در چامور پلار جنبی بی او دی داس خدمت اونکی که دان پا جانت طور سی دادم خدای حلال کی ایما ویچی آمین ویچی پدرین ما پولای باندی که ناستم نبی او ویچی پچا در رمضان می اشراشی او دی داس عبادت اونکی که دان پا خدای بخی دی دیم حلال شی ایما چی آمین جناب اوز در رمضان پدی میاش که بداس عبادت که جدان پا خدای بخی او قداس عبادت تی اونکی که دان پا خدای بخی نو جلیل القدر پیغمبر او جلیل القدر فرشتی خیری گوڑی پا شریکہ کردی بیا نو یو خود غیبت نا پا کزانو ساتے نا غیبت نا بلد دی گپ شپو دا دی سیزو نزانو ساتے درین دا قرآن حکیم تلاوت نزول ورکے او لب کوشش ہے ہر مسلمان زان لیو جوڑا تسبیح والے اغلاس کیونی سے لب خودے پی یاد کے ہر مسلمان تسبیح زان لواق لے تو پا یو روپے دو روپے پندر روپے جوڑا تسبیح کی اذن لواخره او پاغي باندې الله یاد کړه غوندي ذکر پکره او چې دا قران حکیم تلاوت په ناظره یاد ني نو ور دي قران کې دا سوره اخلاص قول هو الله وحد سوره ارکه ته یاد دي کنه دا وایي لزل کې دی او الله به جنت کې محل درکي او چې دا دی یو ځل او درې ځله دی او دومره ثواب به خوري کې لکه پورا ختم د قران شریف پیری کړی او کدا صورت تے دو سوا کرتا ہوئے دو سوا دا پنزوس تو کالو گناہو نبر تا خود پاکو بخی نوچے کم سرے پٹی کے لئے روان دے گوٹ کئی چاری کئی نو خلق بے بندہ نہ دکن کم سرے دکا پا دفتر کے ناس دے بابو دے یا مثلا افسر دے نو لاس سے افسر کار کئی خلق خوب اولاو دکن کم سرے دکاندار دکانداری کئی جمع خوب اولاو دکن نو لگیو سے پدے جمع لگ خدا یاد کے پدے رمضان کے اللہ یاد کے دا درود شریف ہوا ہے او دا سورہ اخلاص ہوا ہے او یو سیز در تخیر دا یو دا غلی دا سمر طویلی کی گی سورہ تسبیح منزل اخو چھے خام بخا پر رو جکے ہوکے بلکہ زلط دا یو خبر کوم چھے روزانہ آر یو مرگری پدان لازم کہ چھے روزانہ بکی خیر انشاءاللہ یو دا سورہ تسبیح پر کوم شل منٹا چریر پا قراری کے پینزش منٹا ٹیم پلے گی شل منٹا یا پیدخوا دا شلو منٹا دا پینزش تو پا دی منس کے کو دانا فیم پیدے گی او دا دوالو جہانو سردار مبارک پل ترتا حضرت عباس رضی اللہ عنہ تا فرمائی بے اے عباسا اے تر یو تحفہ ندر کو تاسی بتا فرمائی یو ڈالے ندر کو یو خشی ندر کو دے ندر تا فرمائی اغاو توی روانا ولی نرا کرانا وی داسی او شید آقوم چه کتا اغا اوکا نو لس قسم گناهونا با دی خودو بخی اول بم خودو بخی اخیر بم خودو بخی پتا بم خودو بخی خکارا بم خودو بخی زنا بم خودو بخی نوی بم بخی لویا بم خودو بخی او ورا بم خود پاک او بخی لس قسم گناهونا ورطا اغدا برطا خودو بخی وی روارا دروازی یوزا لوکا تتروی دروازی یوزا لوکا که روزانه نشکولی افتاکی یوزا لوکا که افتاکی یوزا نشکولی میاشکی یوزا لوکا که میاشکی نشکولی عمر که خوی یوزا خاما خاوکا روارا خانه رات دا کم عمل دی نرس راتی تسبیح چلی وطا اوخو مونگی روجه کده که خایو چه بغیر در روجه نسراتی تسبیح او کنو یو داغی اون ثواب دیو شو او جی پر وجہ کلی او که دمرا ثواب بدیو چی لکا جی او یا کارتا تا سولا دی تسبیح کرو دمرا ثواب شو روزانہ کے دیر شروع دی دی نو دیر شروع پاو یا کی ذرا بول کا نو یوی سوا دی جوڑی گی چی تو روزانہ پر رمضان کے سولا دی تسبیح کے دمرا ثواب بخدے در کی چی رو
باندې وکړه لکه یویشت سوه کاله ته چې تاسو راځي تشبیح بېرې رمضان نه کړې. د هغې طریقې دوه حدیثو کښې راغلي زه اسانه طریقه درته ښیم. د څلورو رکعتو نفلو نیت به وکړي په هغه وخت کښې چې کوم وخت کښې نفل کېږي، لکه سهار لمانځه نه پس نفل نه کېږي، د مازدیګر لمانځه نه پس نفل نه کېږي، د څلورو رکعتو نفلو نیت به وکړي. عام نفل چې څنګه وي نو بیا به نیت یو تل سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا اله غیرک، نو پنځلس کرته به دوی چې سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. دقة الفاظ لا بسم الله فك حديث في نشتري كيف سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. كي يوزل وصل لا حول ولا قوة الا بالله غير خدا يوزل وصل بي حميشة وصل موالي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر بينزل الاسكرتا او ده شمير طريقه دي چې دا لاس سړي تړلی که نه د یوې ګوتې له زور ورکړي بیا دې بلې له ورکړي بیا دې بلې له ورکړي بیا دې بلې له نو پته لګي چې څومره مې وویل. نو بیا به اعوذ بالله و بسم الله وویل، نو سورة فاتحه الحمد شریف به وویل، بیا به قل هو الله احد سورة اخلاص به وویل. نو چې رکوع له لانې تلی نو په ولاړه به لاس دې تړلی وي او دا به وویل سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر لس کرته به وویل. دغه لومبي پنځلس بیا ټول لس لس کره ته بیا به الله اکبر ووایه رکوع له به لاړ شي نو په رکوع کښې به لس کره ته ووایي. که دا رکوع هغه سبحان ربي العظیم ته مخکې وی که ترې وروسته وی که هغه هم نه وی پروا نشته. بیا چې کله د رکوع نه پورته شي قومه د لاس ته ویزان دي ربنا لك الحمد سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد، د هغې نه پس به ووایه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. بیا به سجدې له راشي په لومبۍ سجده کښې بله سکره ته وویل، په بله سجده کښې بله سکره ته وویل، د دواړو سجدو په منځ کښې چې کېنې دا سکره ته به وویل. نو د سجدې هغه تسبیح سبحان ربي الاعلى نه که مخکې وی که وروسته وی لس لس کره ته به دا پوره کړې. نو په یو رکعت کښې پنځه اویا کره ته شو. جلال الدین سیوطي خصائص کبرا کښې لیکي د یو قوم صفت راغی، وایي یو قوم به داسې وي چې د ټولو نه وروسته به پیدا کېږي، جنت ته به د ټولو نه مخکې دي. موسی علیه السلام وایي الله دا خو زما امت جوړ دا صفت خو زما امت له ورکړه، وایي دا ستا له امت صفت نه دی، دا آخرې له والې د پیغمبر امت صفت دی. ټولو وایي الحمدلله. بیا تورات کته نو په کښې یو څو ځایونه نور راغلل، وایي داسې امت به پیدا کومه، داسې امت چې هغې ګناه کوي نو یو په یو به بدل ورکوم او که نیکي کوي یو په لس به ورکوم. وی الله دا صفت خو زما امت له ورکړه، وایي دا هم د آخرې زمانې د پیغمبر د امت صفت دی. وایي چې بیا تورات کته نو په کښې یو بل صفت راغی، وایي داسې امت به پیدا کومه چې هغې به هر وخت ما ته ژاړي، د شپې به ما ته ژاړي، د ورځې به ما ته ژاړي، او زما نه به دعاګانې کوي، سوالونه به کوي زما نه، او چې کله یې زما نه سوال وکړه چې ګناهونه یې کړي به ورته زه په هغه سوال معاف کومه. وایي الله دا صفت خو زما امت له ورکړه که نه، وایي نه دا هم د آخرې زمانې د پیغمبر د امت صفت دی. ټولو وایي الحمدلله. بیا تورات کته یو صفت په کښې راغی، وایي داسې یو امت به پیدا کومه چې د څومره د آدم علیه السلام نه تر د عیسی علیه السلام پورې څومره امتونه به وي، د هغې د دغې امت نه به د ټول مخلوق په نسبت دو چنده خلق د هغې امت نه جنت ته ځي.